Bismillahir Rahmanir Rahim. Start in the name of Allahur Rahman Rahim. Assalamu alaikum, my dear viewers, students and friends. I am Johar, Imam of the internet channel. My dear viewers, in today's video you will learn pronoun and kinds of pronoun. So without wasting your time, let's start. په نننۍ ویډیو کې به مونږه پروناون او د پروناون چې کوم قسم دی سبجیکټ پروناون په هغه باندې به خبرې کوو. مایډیا وو واز لکه څنګه په تیرو ویډیوګانو کې مونږه ناون او بیا چې د ناون څومره قسمونه وو په هغه ټولو باندې مونږه ویډیوګانې وکړلې. بیا د کیسز آف ناون، جنډر آف ناون او بیا پسې نمبر آف ناون. نو انشاءالله مونږ به پروناون او د پروناون چې څومره قسمونه دي په دې ټولو باندې به ویډیوګانې کوو. نو وخت مو نه اخلم، راځئ چې سټارټ کړو. پروناون څه شی دی؟ پروناون دا پخپله یو ورډز وي کوم چې د نامې په ځای استعمالیږي. لکه په دې ډیفینیشنز کې پروناون از ا ورډ دات از یوزډ ان پلیس آف ا ناون. پروناون دا یو لفظ وي کوم چې د نامې په ځای استعمالیږي. لکه په دې مثالونو کې هی، شی، آی، وی، هم، هر، ماین، دیس، دات، اټسیټرا. دا مایډیا وو واز ټول پروناون دي. خو د هر یو پروناون بیا ځان له خپل نوم دی. لکه دې ته اوس ویلی شي سبجیکټ پروناون، بیا پسې دې ته ویلی شي آبجیکټ پروناون، دا بیا پوزیسیو پروناون دی، او دا ډمنسټریټیو پروناون دی ته ویلی شي. او د دې نه علاوه د پروناون نور قسمونه هم شته. انشاءالله چې مونږ به د پروناون ټول قسم هغه کاینډ نومونه وایو. نو زموږ سره چې کوم فسټ کاینډ دی هغه دی سبجیکټ پروناون. Subject pronoun is a pronoun that is used in place of subject noun. Subject pronoun da haga pronoun wi kum che da subject da name paje istemaligi. Aw da point da zan sara note kai che subject pronoun da pata dat ke zamun sara uwadi. Laka I mean za. Vi mung. You هی هغه خدا د میل د پاره استعمالیږي، د نر د پاره. شی د دې معنی هم هغه دا او دا استعمالیږي د فیمیل د پاره، د ښځې د پاره. دی د دې معنی دا هغه خدا استعمالیږي د پلورل د پاره. او سیون نمبر کې زموږ سره راځي ایټ. دا ایټ معنی دا دا او دا مونږ د نن لیوینګ تینګ چې سان لري او د دې نه علاوه دا د انیمز د پاره هم استعمالیږي. نو سبجیکټ پروناون دا په تعداد کې اووه دی. لکه اوس په دې مثال کې آی گو ټو سکول، زه سکول لازم. دلته زموږ سره چې دا سبجیکټ پروناون کوم دی دا آی دی. اوس د سبجیکټ پروناون کار سوی په جمله کې، په سینټینس کې. نو د سبجیکټ پروناون چې کوم فنکشنل دی، کوم کار دی، هغه وي د ډور آف این ایکشن. دا کار کوونکی دی، کار کوي. نو دلته چې کوم دغه ایکشن دی دا آی، دا سبجیکټ پروناون یې دس کوي. نو دا گو دا تلل دا سبجیکټ پروناون کوي. بیا نیکسټ ایگزامپل کې وی پلے کرکټ. دلته چې کوم زموږ سره دا سبجیکټ پروناون وی دی دا کار کوي. پلے کرکٹ دا کرکٹ لگائی ویلو. دا سبجیکٹ پروناؤن فنکشن کار کول دی. پر نیکسٹ ایگزامپل کی یو کال ہیم، دلتا ہم چکم دا یو دے دا سبجیکٹ پروناؤن دے. بیا ہی از ابوائے، اوز دلتا ہاغا یو حلق دے. نو دا بوائے میل دے زکا ہی لگے دلے دے. نو دا پوان دا زان سرا نوڑ کئی چھے دا میل سرا ہی. او شی از ا گرل، دلتا کې چې کوم دا شیر دا مو استعمال او د فیمیل د پاره، او ګرل چې کوم دی دا فیمیل د جنې. او دی دی آر سټوډنټس، اوس دی بیا کا هغه میل وی او کا فیمیل وی او کا میکس وی، د ټولو د پاره استعمالیږي خو د یو نه به زیات وی. او اټ از ا چیئر، اټ واز دا د بیجان د پاره هم استعمالیږي او د
animal د پاره هم استعمالیږي لکه it is a cow. نو دا و د subject pronoun مثالونه او definitions. subject pronoun د definitions او د مثالونو نه پس راځو person of subject pronoun. اوس دا subject pronoun چې کوم دی دا زموږ سره divide شوی دی په first person په second person او په third person باندې. نو راځي چې وګورو چې دا first person second person او third person دا څه دی او د دې فنکشن څه دی. first person دا speaker څوک چې خبره کوي هغه ته ویل شي first person. لکه اوس زه لګیا یم زه خبره کوم زه اوس first person یم او first person بیا په ټو کټګری کې تقسیم ده یو دی سینګولر او بل دی پلورل. خو دلته زموږ سره چې کوم دا ویډیو دا په پلورل کې راځي او آی چې کوم دی دا سینګولر دی او دا چې کومه پرسن مونږ بیانوو دا مونږ د پروناون از ا سبجکټ خبره کوو. بیا چې کله مونږ از ا اوبجکټ وایو نو بیا په اوبجکټ کې بیا خپل پرسن دی. نو زموږ سره چې کوم دا فرسٹ پرسن دی په دې کې زموږ سره یو دی آی او بل دی وی او فرسٹ پرسن دا هغه وی څوک چې خبره کوي لکه زه اوس خبره کوم زه اوس فرسٹ پرسن. سیکنډ پرسن په سیکنډ پرسن کې زموږ سره راځي یو څوک چې خبره اوري لیسنر چې ورته مونږ وایو لیسنر لا مونږ سیکنډ پرسن وایو. اوس تاسو ما واورئ نو تاسو لیسنر یې زه سپیکر یم او تاسو لیسنر یو نو تاسو سیکنډ پرسن یې. په سیکنډ پرسنس کې چې کوم دی یو دا هم سنگولر فنکشن هم ورکوي او پلورل هم ورکوي. لکه اوس فور اگزامپل یو آر ا سټوډنټ ته یو سټوډنټ یې دلته اوس یو سنگولر دی و یو آر اول سټوډنټس او تاسو ټول سټوډنټان یې دلته کې یو پلورل فنکشن ورکوي. ترډ پرسن ترډ پرسن دا هغه پرسن وی د کوم په باره کې چې خبره کیږي لکه اوس فار اگزامپل فرسٹ پرسن خبره کوي سیکنډ پرسن یې اوري خو کیږي د ترډ پرسن په باره کې. نو په ترډ پرسن کې زموږ سره دی هی شی ایټ دا سنگولر دی او دی چې کوم دی پلورل دی. نو دا چې کوم پرسن آف پروناون مونږ بیان کړ دا از ا سبجکټ دی. بیا از ا اوبجکټ انشاء الله په اوبجکټ پروناون چې کله ډیفینیشنز کوو په هغې کې به بیا هغه وایو. نو دا وم ایډیا واز زموږ سبجکټ پروناون د هغې ډیفینیشنز او د هغې مثالونه او بیا د هغې چې کوم پرسنز دي او د دې نه علاوه پروناون چې پروناون څه شی دی. نو زه امید لرم چې تاسو به په سبجکټ پروناون باندې پوه شوي وي او په فرسٹ پرسن سیکنډ پرسن او ترډ پرسن باندې به هم پوه شوي وي. که بیا هم څه کوشچن وي نو په کمنټس کې لیکلی شئ. زما چینل در سره لایک او سبسکرایب کړئ. تھینکس مننه.